د اخرت پر ایمان لرل د ایمان لارکانو څخه دی. الله تعالی په خپل سپیڅلي کتاب کې په 19 ځایونو کې په الله تعالی باندې ایمان لرلو سره په اخرت باندې ایمان لرل یو ځای ذکر کړي او په دې ټینګار کړی چې دا ورځ خامخا راتلونکې ده او د دې ورځې نه د خلاصې او تیښتې هیڅ لار نشته. الله جل جلاله فرمایي الله تعالی هغه ذات دی چې له هغه پرته بل حق معبود نشته. تاسو به خامخا د قیامت ورځ سره جمع کوي، په دې کې هیڅ شک نشته او له الله تعالی نه په خبرو کې څوک ډېر زیات رښتینی دی. او په آخرت باندې د ایمان لرلو معنا دا ده چې انسان سره چې د مرګ نه وروسته څه پیښیږي د هغې په هکله چې الله تعالی په خپل کتاب کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې څه ذکر کړي په هغې باندې پوره یقین لرل، ایمان لرل او بیا د هغې مطابق عمل کول. په آخرت باندې ایمان لرلو کې دا هم داخلیږي چې د قیامت په نښو نښانو ایمان راوړي، په مرګ ایمان او په هغه څه ایمان لرل چې له مرګ وروسته پیښیږي، ورته لکه قبر کې پوښتنې، د قبر عذاب او نعمتونه، او په شپېلۍ کې پوکې کېدل او دویم ځل لپاره بیا راپاڅېدل، او د ټولو خلکو د حشر په میدان کې راجمع کېدل، او په دې ورځ د خلکو نور احوال، او الله تعالی سره ملاقات باندې ایمان، د اعمالو پیش او حساب، او د ظالم څخه د مظلوم لپاره قصاص او انتقام اخیستل، او د عملنامو په خلاصولو چې څوک به خپله عملنامه په خلاص اخلي او څوک به یې په چپ لاس باندې اخلي. دارنګه ایمان لرل د اعمالو په تللو او پولیس سیرات او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حوز باندې او په شفاعت او جنت او دوزخ باندې. کدا ایمان د بنده په زړه کې واقع شي نو دا به د هغه لپاره ډېرې ثمرې او ګټې ولري، لکه په عبادتو کې ترغیب او تشویق او نیکیو په کولو کې حرص کول او د ثواب د حاصلولو په امید. د آخرت د ورځې د عذاب له ویرې نه به ګناه نه کوي او نه به پرې راضي کیږي. د مؤمن لپاره تسلی د هغه نعمتونو په هکله چې دنیا کې ترې پاتې شوي یا پاتې کیږي، په دې امید چې د آخرت نعمتونه به ورته ورکړل شي. په آخرت باندې ایمان د مؤمن روح او احساساتو ته سکون او سلامتیا ورکوي او پریشانۍ او غوسه او ناامیدي ترې لرې کوي. په آخرت باندې ایمان د اخلاقي ارزښتونو ساتونکی دی او د دنیا د مالونو په وړاندې سخت مبارزې یو خنډ دی. که بنده پوه شي چې هغه ورځ راروانه ده نو په دې کې هیڅ شک نشته چې د هغې تیاری لپاره به بډې ووهي. الله تعالی فرمایي ای هغو کسانو چې ایمان مو راوړی دی له الله تعالی نه وویرېږئ او یو نفس دې وګوري چې سبا لپاره یې څه لیږلي او له الله تعالی نه وویرېږئ، بېشکه الله تعالی په هغه څه خبر دی چې تاسو یې کوئ.